د ټولګټو چارو وزارت وایي چې د څه باندې 2 میلیارد افغانیو په ارزښت یې د ساتنې او مراقبت د نویو پروژو کار چې د سړکونو، پلونو، پلچکونو او استنادي دیوالونو جوړول پکې شامل دي پیل کړی دی. د دغه وزارت د ویان په وینا د دغه پروژو په عملي کېدو سره به د 14,000 کسانو لپاره د کار زمینه برابره شي. د ټولګټو وزارت په 1402 هجري کال کې د دغه وزارت له انکشافي بودیجې څخه 18 پروژې د څه باندې 1,855,000,000 افغانیو په ارزښت او له عادي بودیجې څخه 20 پروژې د څه باندې 346,000,000 افغانیو په ارزښت تطبیق کیږي. بل پلو د کابل یو شمیر اوسیدونکي د پراختیایي پروژو د کار د پیلیدو په هرکلي سره وایي چې د کار د زمینې برابرېدل د کورنیو پر اقتصادي ودې مثبت اغیز لري. برای جلب اعتماد بیشتر و کشاندن پای نیادهای کلان مالی به اقتصاد افغانستان یک سلسله شرایط و ایجابات الزامات را میطلبه. او شرایط میتونه شرایط سیاسی و اقتصادی باشه. تا زمانی که حکومت افغانستان به شرایط سیاسی جهان و به قوانین و اصول اقتصادی جهان تن نده، مطمئنا اون نیادها حاضر نمیشن به وضعیت اقتصادی افغانستان دستیاری پیش بکنن. بلخوا د اقتصادي چارو یو شمیر شنونکي وایي چې د لویو اقتصادي پروژو د عملي کولو لپاره اړتیا ده چې سیاسي ستونزې حل شي. اگر زمین کار را برای مردم فراهم بسازن، مردم میتونه شب که طرف خانه میره یک لقمه نان ببره و دست به همچون کارهای خلاف نزنه. در افغانستان در خلق لپاره ډیر د ویاړ خبره ده، نو ممکن خواهی ده اوشی چی دوی کما پریکړه کړې ده، نو دا به زموږ لپاره هم خواهی او دا آینده لپاره د ځوانانو مخه به هم ونیول شي، په هیواد کې به پاتې شي او دوی ته به د کار زمینه برابره سي. د ټولګټو چارو وزارت ویلی دی چې په 1401 لمریز کال کې دغه وزارت د 321 میلیون افغانیو په ارزښت 125 پروژې بشپړې کړې دي چې د 10,000 تنو لپاره پکې په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابره شوې ده.